د خوست ولایت ختیځ ته د سبزی منډۍ څلور لارې چې د کالونو راهیسې د ملي دفاع وزارت سره د ځمکې استملاک جنجال وو او څو ځله یې د جوړېدو کارونه پیل شوي او وروسته د بودیجې په مستردېدو سره کارونه یې په ټپه ودرېدلي. په دې وروستیو کې یاد څلور لارې د ناکامورا په نوم نومول شوی. خوست والي وایي دا ځل د ناکامورا څلور لارې د جوړېدو چارې په رسمي ډول پیل شوې چې د څه باندې لس میلیونه افغانۍ په لګښت به په دریو میاشتو کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. ناکامورا په نامه چې هغه د افغانستان د خلکو خدمتګار و، ډېرې پروژې په افغانستان کې او اول نه چې کار یې کړی دی، یو مبتکر سړی و چې په کمو پیسو یې ډېر کار دې چاره کې یو مشکل و. زمونږ د وزارت دفاع سره زه مننه کوم د وزارت دفاع د رهبرۍ د وزارت دفاع د معاون صاحب نه، چون د هغې وخت کې سرپرست و، دلته د دفاع تشریف نه لرم. خوست ښاروال وایي د دې څلور لارې چارې د ځینو ستونزو له امله ځنډېدلې وې او هڅه به وکړي چې د خپلې نېټې مخکې په اساسي ډول جوړ کړي تر څو یې په جوړېدو سره د ترافیکو پر وړاندې ګڼې ګوڼې مخه نیول شوې وي. دغې درې سرې فازې مجموعي لګښت یولس میلیونه څلور لکه افغانۍ ده او دغه چارۍ تقریبا بعض مشکلات و چه آخر قانونی مشکلات و علاقه بسنه شرایط که خلق شده دیم اگر از دفاع می که اجازه رو کنیم در چلی تفتی کوی انشالله آقا کی متکلی مداشی دوی ایخ اینا بود پس جود وقت که پس بال وقت آقا می که چرایی تدبی کوو و خلق تبی ای خدمات پر سرک ساتمان پر برخه که خدمات پر ارزه کوو. کالونه کېږي چې په خوست ښار کې د ملي دفاع وزارت لخوا د انکشافي پروژو مخه د ځمکې د نه استملاک په ترسره کېدو نیول شوي. ملي دفاع وزارت اجازه نه ورکوي چې د دوی په ځمکو د انکشافي پروژو کارونه پیل شي، خو اوس تازه خوست والي وایي دغه ستونزه یې له اړوندو چارواکو سره حل کړي او زر ده چې په دې ولایت کې به د ګڼو پروژو چارې پیل شي. نسیم لیوال، ژوندون راډیو تلویزیون، خوست.